سلامونه ملګرو، څنګه چې تاسو له معلومه ده ټی 20 ورلد کپ جون کې شروع کېدو والا دی، د بل میاش کې شروع کېدو والا دی. دی حواله سره چې کوم لیجنډ کلاړیان دي، زاړه کلاړیان دي، اي خپل سلور لوبډل سره سجست کړی دي چې دغه شل ټیمانو کې سلور چې کوم سیمی فائنل لا کوالیفای کیږي، باقاعده نمونه جاري شوی دي. جیشا چې کوم دغه هم سلور ټیمان د خپل خوخي غول چې د ما په خیال باندې به دا سلور ټیمان سیمی فائنل لا کوالیفای کیږي. د پاکستان او د افغانستان نوم خو جیشاړو یاد کړی نه دي. دین علاوه برین لارا هم یو جوړ کلاړی دی د ویسټ انډیز، او هم سلور ټیمان سلور لوبډل خولي دي. له هم په دې ویډیو کې تاسو سره شریک کوم. دین علاوه تاسو هم خپل رائے په کمنټ کې شریک کړئ چې آیا تاسو په خیال به سیمی فائنل لا کم سلور لوبډل کوالیفای کیږي، کم سلور ټیمان به د ټی 20 ورلد کپ 2024 سیمی فائنل لا کوالیفای کیږي. تاسو سره خپل رائے په کمنټ کې ضرور شریک کړئ. اوس راځو ټورنا پیل په جیشا باندې خبره کوو چې جیشا کم سلور ټیمان د سیمی فائنل لپاره سجست کړی دي چې دا سلور ټیمان به سیمی فائنل لا کوالیفای کیږي. نو ټورنا نوم به ټیم خو چې کم خول انډیا سپیشلی، خو به انډیا نوم خامخه خې انډیا، آسٹریلیا، نیوزیلینڈ اور ویسٹ انڈیز، دا سلور ٹیمان اگو خولی جیشا دا انڈیا جیشا جی چې کم دا ایشیا کرکٹ کونسل چیئرمین هم دے او دا انڈیا کرکٹ بورڈ چیئرمین هم دے. سلور لوبډل د په خیال انڈیا، آسٹریلیا، نیوزیلینڈ اور ویسٹ انڈیز. ویسٹ انڈیز نو میزه کا خوله چا فیورټ ذکر چې دا غي په ملک کې ورلد کپ ته، دا غي په ملک کې میچز دی، وغي له خپل هوم گراوند باندې ډیر غټ ایڈوانټیج حاصل دی. په هوم گراوند باندې ډیر په اسانه باندې میچز ګټي، په هوم گراوند باندې غټ غټ ټیمانو ته شکستونه ورکړي دي. نو جیشا سلور ټیمان چې کم دی الله جی سجست کړي دي، انډیا، آسٹریلیا، نیوزیلینڈ اور ویسٹ انڈیز. تاسو په خیال جیشا ټیک وای کنه؟ دا کمنټ هم وکړي. دینا علاوه برین لارا چې کم دی د ویسٹ انڈیز لیجنډ کلاړی، هغه هم سلور لوبډلې خولی دي. هغه پکې د پاکستان نوم نه دی غشته، خو د افغانستان نوم یې خولی دی. برین لارا وایي چې زما په خیال انډیا، افغانستان، انګلینډ اور ویسٹ انڈیز دا سلور لوبډلې چې کم دي، دا به ټی 20 ورلد کپ سیمی فائنل ته کوالیفای کیږي. جی غټه خبره پکې ده چې د پکې افغانستان خوله دي. خو افغانستان چې کم دی، هغه په ټی 20 فارمیټ کې، ټی 20 یو داسې کرکټ ته ګوره چې دا اینی ټایم چینج کېدای شي. په یو مسټیک باندې، په یو غټ مسټیک باندې دستا ټول میچ یو طرف نه بل طرف ته وړي. او بیا د افغانستان چې کم ټی 20 ټیم دی، نو هغه لړۍ تاسو له پته راخه بیټسمینان دي ورسره، اسپیشلی دای چې کم سپنر ټیک دی، راشد خان، مجیب نبی، خکې کلاړیان دي، لاونډران ورسره هم شته. نو ټی 20 فارمیټ کې د افغانستان ټیم چې کم دی، هغه امپیکټ غوردول شي. نو افغانستان ټیم چې کم دی، برین لارا ځکه یاد کړی دی. بل انډیا هم ښه ټیم دی ټی 20. دینا علاوه انګلینډ نوم هم د برین لارا د خولې نه راوتر چې انګلینډ به هم کوالیفای کیږي. د انګلینډ ټیم هم د ټی 20 د پر ډیر ښه ټیم دی. جوس بټلر د هغه کپتان دی. تیر شوی ټی 20 ورلد کپ کې هم هغه ډیر ښه پرفارمنس کړو. او ویسټ انډیز ټیم چې کم دی، هغه ټول چې څومره هم لیجنډ کلاړیان پل سلور لوبډل یادای د سیمی فائنل کوالیفیکیشن لپاره، نو د ویسټ انډیز نوم پکې ډیر کلاړیان یادای جی. نو ویسٹ انڈیز ہارڈ فیورٹ ذکر ہے چې ویسٹ انڈیز په ملک کې دا ورلد کپ ته، ویسٹ انڈیز لچنګ تاسو له ویډیو سٹارټ کې مو چې ویسٹ انڈیز ته په خپل هوم گراوند باندې ډیر غټ ایڈوانټیج دی، او په ویسٹ انڈیز هوم گراوند باندې ډیر ښه گیم کوي جی. نو دا غټ ایڈوانټیج له حاصل دی. تاسو خپل رائے شریک کړئ چې آیا جیشا اور برین لارا سره تاسو اګری کیږئ کنه؟ تاسو په خیال به کم سلور لوبډلې سیمی فائنل ته کوالیفای کیږي؟ خپل رائے ضرور شریک کړئ. د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.